ولسمشر غني د کرکټ بورډ عمومي رئیس ته څنګه اخطار ورکړی دی او د کرکټ بورډ عمومي رئیس ولې ورخطا شوی دی؟ سلامونه درنو لیدونکو، کولی شئ دې ویډیو کې وګورئ. ولسمشر غني د کرکټ بورډ عمومي رئیس فرهان یوسفزي ته یوه اونۍ وخت ورکړی چې ځان دې هیواد ته راورسوي او له هغه سره دې نږدې نه وګوري. فرهان یوسفزی چې له شاوخوا 3 یا 4 میاشتو راهیسې له هیواده بهر دی او له آنلاین لارې د کرکټ بورډ چارې څاري، ولسمشر غني ورته هیواد ته د راتګ امر کړی. خپلواک ویب پاڼې ته د کرکټ بورډ یوې سرچینې د نوم نه ښودلو په شرط وویل چې ولسمشر غني د کرکټ بورډ عمومي رئیس فرهان یوسفزي ته یوه اونۍ وخت ورکړی دی چې هیواد ته دې راستون شي. فرهان یوسفزي ته شاوخوا 3 ورځې مخکې د ولسمشر غني له لورې دا امر شوی دی او هغه باید په راتلونکو 4 ورځو کې دننه هیواد ته ځان راورسوي او له ولسمشر غني سره وویني. بل لوري ته ځینو سرچینو دا هم ویلي دي چې 4 کسان په دې هڅه کې دي چې د کرکټ بورډ عمومي ریاست ترلاسه کړي. دا کسان هر یو تر شا یې ډله لري او د ځینو کسانو تر شا خو بیا د کرکټ بورډ ځینې پخواني او اوسني چارواکي او د کرکټ ملي لوبغاړي هم ولاړ دي. دا سرچینې وایي چې دوی هره ورځ په پارک کې له چارواکو سره ناستې کوي او هر یو یې په دې هڅه کې دی چې دا ریاست ترلاسه کړي. د یادولو وړ ده چې څو ورځې مخکې د کرکټ بورډ عمومي رئیس فرهان یوسفزي په یوه لیکنه کې د خبرو ته اشاره هم کړې وه او ویلي و چې ځینې خلک د لوبغاړو له استعداد نه ناوړه استفاده کوي. هغه ویلي و چې ځینې پخواني او اوسني چارواکي په دې هڅه کې دي چې کرکټ بورډ بدنامه کړي. بل لوري ته دا اوازې هم خپرې شوي دي چې د کرکټ ملي لوبډلې یو شمېر لوبغاړي دې ته هڅول شوي دي چې ارګ ته لاړ شي او ولسمشر غني ته دستخطونه وکړي چې اوسنی عمومي رئیس دې له دندې لرې کړي. درنو لیدونکو، ډیره مننه چې دا ویډیو تر اخره ولیدله. که تاسو هم په دې اړه کوم نظر لرئ د کومنټ په برخه کې زموږ سره شریکولی شئ. تر بلې ویډیو الله مو مل شه، ښه وخت ولرئ.